बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम د कंप्यूटर वर्ल्ड د طرف نه زه محمد ادریس او نن به موږ د ټوکیټ 28 نمبر ټیوټوریال جوړو. په دې ټیوټوریال کې به موږ ډسکس کوو سیکشن بی، یعنی په تیر شوي چې کوم ټیوټوریال 27 پای کې موږ جوړ کړو سیکشن اے موږ سیکشن بی جوړو. راځو خپل کلاس طرف ته سی او سپیس په کیبورډ کې پریس کوو، دا پلین کاپی کوو دی خوا او دا روټیټ کوو. آر او روټیټ select object, right click pick point. हम रोटेट को सॉरी गलत हम रोटेट को आर और रोटेट select object, right click pick point. हम जैसे रोटेट को दबा मूव को और द सेक्शन द एरो बम रोटेट को आर और रोटेट select object, right click pick point. देबा ईडी स्पेस एडिट टेक्स्ट दाबा क्लिक को दाबा बी को सेक्शन बी बार बा क्लिक को ईडी स्पेस दाबा क्लिक को दाबा बी को और बार बा क्लिक को राजू रेलर रालू आर ए वाई रे दा पॉइंट और दा पॉइंट दा पॉइंट और दा पॉइंट राजू लाइन अखलू ديز نتر ديز پورې سټ اخلو 2 فیټ بیا ټي ار ډبل سپیس اپسټ اخلو 6 انچ بیا اپسټ اخلو 11 فیټ ساری دا لګ مو کو مو دا ورته ایکسټند کو ای ایکس ډبل سپیس بیا د اپسټ اخلو سمره 6 انچ دا ټریم کو ټي ار ډبل سپیس راځو ری راخلو ار ای وای ری دا پوینټ او دا پوینټ دا ایکسټند کو ای ایکس ډبل سپیس دا او دا ټي ار ډبل سپیس دا ټریم کو او دا ټریم کو او دا ټریم کو دا هم ټریم کو او دا هم ټریم کو راځو دین اپسټ اخلو 1 فیټ ټي ار ډبل سپیس دام ټریم کو دام ټریم کو دا یو راځو دام ټریم کو او دام ټریم کو اپسټ اخلو سمره 4 انچ डी फेसे لپاره टी ار ډبل سپیس دا ټریم کو راځو سرکل رالو سی سپیس کلیک डी سپیس 0.5 کلر ولا چینج کو خیر چې موږ تفاته لګي تیر شوی سیکشن کې موږ کلر نو چینج کړی دغه کلر چینج کو چې موږ تفاته لګي چې موږ سره سریه ده پک پوینټ دیزنه دلتا موو پک پوینټ دلتا موو سلیکټ آبجیکټ رائټ کلیک پک پوینټ 1.5 inch د کنکریټ کور لپاره موو دیزنه 1.5 inch د کنکریټ کور لپاره ام ای میرر سلیکټ آبجیکټ رائټ کلیک دا پوینټ مډ پوینټ به موږ کلیک کو کلیک رائټ کلیک انټر ام ای میرر سلیکټ آبجیکټ رائټ کلیک M2P space first point second point click right click enter CO काफी select object right click pick point ودا موږ دلته هم لګو دا به ایریز کو دا سرکل را به شو هچ براوالو اچ سپیس په کیبورډ کې پریس کو شارټ کې تاسو ته دلته شو کیږي سکرین باندې بلیک سکرین چې کم کاری کچو ته دلته تاسو ته شارټ کې شو کیږي हम क्लिक को रॉलम अदर पैटर्न था कंक्रीट में क्लिक को ओके में को 8 पिक पॉइंट में वो देखिए हम कंक्रीट को देखिए हम दलतम इसकी दायाम और दायाम देखिए जों सर गोंड के कंक्रीट थे राजू हेचरालू ब्रेक सेलेक्ट को नाम क्लिक को रालू ब्रेक ला ओके 8 पिक पॉइंट क्लिक हम क्लिक राइट क्लिक प्रीव्यू स्केल जों सर कचते एस्केप अब कीबोर्ड के प्रेस को जब स्केल वर को 9 रिव्यू जों सर स्केल शो
رائټ کلیک زموږ سره دا سیکشن جوړ شو. د کمپیوټر ورلد د طرف نه دا زموږ سره دا 28 نمبر ټیوټوریل په دې ټیوټوریل کې موږ شو کو سیکشن بی. په نیکسټ ټیوټوریل کې به ان شاء الله موږ د دې روم 3D ډسکس کوو.